Can't you see تا ته نخ کاری کو تا ته نخ کاری کو Leave me alone یوازې مې پرېږده یوازې مې پرېږده He often walks هغه کله ناکله چکر وهي هغه کله ناکله چکر وهي Meet you again بیا به میلاویږو بیا به میلاویږو Is the boss in آیا مشر دننه دی آیا مشر دننه دی What to drink سسکل دی سسکل دی What did he do هغه څه چل وکو هغه څه چل وکو For 2 minutes د 2 دقیقو د پاره د 2 دقیقو د پاره Please help me مهرباني وکړئ ما سره کومک وکړئ مهرباني وکړئ ما سره کومک وکړئ Please come in دننه راځه دننه راځه Serve the food خوراک ولګوه خوراک ولګوه I'm in a hurry زه پتادی کی یم زه پتادی کی یم Look at this دا وینا دا وینا I could not go زه نشم تللی زه نشم تللی Learn to ignore ځان ناغرضه کول زده کړه ځان ناغرضه کول زده کړه or learn to ignore له پامه غورځول زده کړه له پامه غورځول زده کړه Nothing special څه خاص ندی څه خاص ندی or nothing special هیڅ ځانګړي ندی هیڅ ځانګړي ندی Send him to me هغه ماته راولېږه هغه ماته راولېږه You look tired ته ستړی ښکارې ته ستړی ښکارې Don't hesitate زړه نازړه کېږه ما زړه نازړه کېږه ما One more thing یو بل شیز یو بل شیز Where can I go زه چرته تلی شم زه چرته تلی شم I threw it out هغه ما بهر ته ورتاو کړو هغه ما بهر ته ورتاو کړو Can you do that آیا ته داسې کولی شي آیا ته داسې کولی شي Can you fix it آیا ته دا سمولی شي آیا ته دا سمولی شي A little chilly لږ شانتي یخ لږ شانتي یخ He seldom walks هغه کله کله چکر وهي هغه کله کله چکر وهي I don't believe زما یقین نه راځي زما یقین نه راځي He was so angry هغه ډیر قار وو هغه ډیر قار وو It is a dog دا سپی دی دا سپی دی I only insisted ما صرف ټینګار وکړ ما صرف ټینګار وکړ Need you go now آیا تا ته وس د تللو ضرورت دی آیا تا ته وس
د تللو ضرورت دی. They beat me up. هغوی زه ووهلم. هغوی زه ووهلم. How would I know? ما ته به څنګ پته یي. ما ته به څنګ پته یي. Don't bother me. ما تنګوه ما. ما تنګوه ما. What do you say? تاسو څه وایئ؟ تاسو څه وایئ؟ I live in Karachi. زه په کراچۍ کې اوسېږم. زه په کراچۍ کې اوسېږم. There is no need. هیڅ اړتیا نشته. هیڅ اړتیا نشته. Are you kidding? ټوقې کوي کو. ټوقې کوي کو. Come home first. وړمبې کور ته راشه. وړمبې کور ته راشه. I have got hurt. زه خوږ شوی یم. زه خوږ شوی یم. Or I have got hurt. زه ټپي شوی یم. زه ټپي شوی یم. There is no one. هیڅوک نشته. هیڅوک نشته. Seems like that. داسې ښکاري. داسې ښکاري. Drive carefully. په احتیاط سره ګاډی چلوه. په احتیاط سره ګاډی چلوه. It was my duty. دا په ما فرض وو. دا په ما فرض وو. Which one, sir? کوم یو ښاغلیه؟ کوم یو ښاغلیه؟ Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.